اے خدا تیرے لیے بس اے خدا تیرے لیے مال اور نہ چاہ بس رب کی محبت چاہیے مال اور نہ چاہ بس رب کی محبت چاہیے حب دنیا راہ سے ہٹ مجھ کو جنت چاہیے اللہ رب العالمین په مونږ باندې دا ډېر غټ احسان دی او کرم دی چې مونږ ته خپل طرف نه یو پیغمبر او یو داسې قائد راولېږو چې هغه زموږ په دنیا کې زموږ رهنمایي کوي یقینا که مونږ د نورو پیغمبرانو مخکینو پیغمبرانو چې کوم دعوت دی هغه هم زموږ دپاره دعوت و او مونږ هم په هغې باندې مکلف و الله رب العالمین په مونږ باندې خصوصي رحم وکړو او اخري پیغمبر یې مونږ ته راولېږو دا د الله رب العالمین په مونږ باندې ډېر غټ احسانات دي او د پیغمبرانو دا سلسله دا د کومې وجې نه راغله نو الله رب العالمین په ټول انسانیت پیدا کړی او د دې ټول انسانیت نه یو وعده هم اخیستې ده چې کله دا ټول مخلوق پیدا کړو ټول انسانان یې پیدا کړه نو الله رب العالمین ورته یو وعده اخیسته او وعده دا وه چې الله رب العالمین وفرمایل الست بربکم دې ټول انسانان ورته ووایي بلا ولې نه ته زمونږ رب یې خو بیا چونکې د انسانیت تقاضه دا ده چې انسان کومه وعده وکړي کومه خبره وکړي هغه د انسان د ذهن نه وځي ځکه چې انسان کمزوری دی نو دا وعده د انسان نه یېرېده الله رب العالمین د دې وعدې د رایادولو دپاره دې ځمکې ته او دې دنیا ته څو بار بار پیغمبران را لېږلي په هره زمانه کې خپل نبي او خپل پیغمبر نو الله رب العالمین چې دا دومره غټ رحمت او دا دومره لوی مرتبه والا پیغمبر دا زمونږ د انسانیت ته رالیږو د دې لپاره دا یو ځای څنګه خاص دا یو زبان یې څنګه خاص کړو او دا پاکه ځمکه یې والا څنګه خاص کړه نو مفسرین لیکي چې نبی علیه الصلاة والسلام په دې مکه کې او په دې سعودي کې د دې دا مبعوث کېدل دا ولې وشو په نورو ځمکو کې ولې ونه شو د هغې لپاره یو څو وجوهات لیکي او دا چې په دا خلک اگر چې دا داسې مشرکانه ته د عبادت کوو خو توحید یې پرېښی نه و او بل دا چې په دې کې یو څو صفتونه و د هغې صفتونو د وجې نه الله رب العالمین دوی ته دا پیغمبر راولېږو په دوی باندې دا کرم او دا رحمت و نو هغه یو څو صفتونه هغه دا و چې په دې خلکو کې مهمان نوازي وه عربو کې چې څومره خلک و هغوی به مهمان نوازي کوله په دغې مشرکانه طور کې هم چې کله به څوک حج عمرې له راتلو کوم مشرکانه طور باندې وي چې خپل هغه عمرې حجونه ادا کول دغه عرب به لګېدو او دغې خلکو له به یې خوراک ورکوو اوبه به یې وله ورکولې انتهایي مهمان نواز دویم دا چې چاته به سر نه ټیټو غلامي نه قبلوله چا غلامي نه کوله یعنې جرأتمند قوم و د دې وجې نه الله رب العالمین د دې څو صفتونه دا یې خوښ کړي وو د دې وجې نه دا پیغمبر یې پکې مبعوث د نن زمانې ځوان دا د دې درس حدیث عنوان او موضوع ده قرآن کریم کی اللہ تبارک و تعالی تمام انسانیت مبارک کی اللہ تبارک و تعالی چکم فیصلہ را لګلی دا نو هغه دا ده چې وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون
ما انسانان او جنات ندی را لګري مگر دا د بندګۍ دپاره صرف او صرف بندګۍ له مې پیدا کړي. دا د ځوان اهمیت ته قرآن کریم کې چې څومره راغلي دي د ځوان په باره کې خبر راغلی ده. او نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم په خپل دعوت کې په ډېر خصوصیت او اهمیت سره ځوان طبقه چې دا مخاطب کوله به. تاسو ته پته را چې د قیامت په ورځ باندې کوم تپوسونه کېږي نو د هغې هم خبره ده. او دلته د دې عمرو بن میمون الاودي په دې روایت باندې چې کوم د ترمذي شریف حواله مو ورکړه نو هلته کې د دې ټولو په څه کې شبابک قبل حرمک د ځوانۍ پکې خاص ذکر راغی. او دلته خو خبره په یو انداز باندې ده خو د نبي علیه السلام په یو حدیث کې په بل انداز باندې دا خبره ده. لا تزول قدم ابن آدم حتى يسأل عنه عن خمس یا حتى يسأل عن خمس چې د 5 څیزونو تپوس دې نه وي شوی نو دا انسان به قدم هم وانه لي. دا د قیامت په ورځ به الله تبارک وتعالی خصوصي چیک پوسټ به جوړ کړی د هغې نه واخوا څوک نشي تللی. 15 سوالاتو جوابات چې چا نه ورکړی قدم به هم نشي اخیستی هلته. د 15 تپوسونو کې د عمر په باره کې هم تپوس کېږي عن عمره فیما افناه عمر دې په څه کې تېر کړی. نور هم تپوسونه کېږي خو زه دې صرف تاسو ته هغه یو تپوس بل هم ورسره وایم چې عن شبابه فیما ابلا د ځوانۍ تپوس به ترې هم کېږي چې دا ځواني تا په څه کې زړه کړې وه. عن شبابه فیما ابلا تاسو ته راپته ده چې د عمر تپوس وشو نو ځوان خو ځواني خو پکې په خپله باندې راغله. خو ما تاسو ته وویله چې د ځوانۍ یو خاص قوت او طاقت دی او یو حدیث کې دا راځي چې المؤمن القوي خیر واحب الى الله من المؤمن الضعيف وفي كل خیر. طاقتور مؤمن دا د الله په نسبت باندې الله ته خوښ هم ډېر زیات دی او دا بهتر هم ډېر زیات دی او په هر یو کې خیر شته. یعنې دا نه چې مشران او سپین ږیرو دا پکې فضول دي هر یو کې خیر شته خو دا الله تبارک وتعالی ولې د دې ډېر زیات لوی طاقت یې د دې ځوان. اللہ کے انصار مددگار سپاہی اسلام کی عظمت کے نگہدار سپاہی باطل کی جو خدائی کو گوارا نہ کریں گے مر جائیں گے ایمان کا سودا نہ کریں گے. ہم دین محمد کے وفادار سپاہی اللہ کے انصار مددگار سپاہی. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم په وخت کې یو کافر شاعر د حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم په شان کې به ګستاخیانې کولې اشعار به پسې ویل بد رد به ویلې. په یو جنگ کې چې کله هغوی ونیوی شولو نو نور ټول معاف کړل. حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم می دا واجب القتل له د پیغمبر په شان کې چې ګستاخی وشي دا واجب القتل له. غیرتمندو منګه با د حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم تعلیمات په چکم نه منګه خپلو دا غو سیرت او صورت په چکم نه منګه تاسو خپلو. ربیع الاول د نبی علیه السلام د بعثت او په یو روایت کې د رحلت میاشت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم 12 ربیع الاول باندې دې دنیا ته تشریف راوړو. سیرت او د نبی علیہ السلام کردار او اخلاق باندې تاسو مفصل تقریرونه واورېدل. زه صرف تاسو مخکې د نبی علیہ السلام د بعثت چې د څه مقصد دپاره الله تعالی نبی علیہ السلام را لېږلی او د هغه مقصد دپاره نبی علیہ السلام څه کارونه کړي او هغه کارونه څه او موږ ته څه کول پکار دي. هسې د عشق او د محبت او د مینې دعوې کول او نعتونه ویل او دا
اللہ تعالیٰ تا مقصود ندے ندا دا ربیع الاول مقصد دے. ربیع الاول مقصد دا دے چی پدی میاش کی خپل منگا دا قرآن او دا سنت مطابق خپل عمل جوڑ کو، خپل ایمان جائزہ واخلو، خپل دا اخلاق او دا کردار او دا سیرت جائزہ والو، خپل دا کلی، خپل دا قوم، خپل دا بچو، خپل دا خاندان جائزہ والو، خپل دا بچو، خپل دا خویندو دا میندو، خپل بیا دا دین لگوزو، خپل دا جماعت دا بازار او خپل دا سیاست او دا معیشت جائزہ منگوالو. چاہا زمان پا سیاست و معیشت و پا کور کے پا معاشرہ کے دا نبی علیہ السلام اگا سیرت اگا موجود دے، دا کمی چی منگا دعوی کو آگا اخلاق آگا کردار اگا موجود دی، او کم مقصد دا پارا چی نبی علیہ السلام رالے گلے شیو قرآن کی اللہ فرمائے دا سم مقصد دا پارا. طول انبیاء کرام اللہ تعالیٰ دا دی مقصد دا پار راغلی اخراج العباد من عبادت العباد الى عبادت رب العباد. چاہت اللہ تعالیٰ بندگان دا غلامی نے روبا سے، دا غو دا بندگی نے روبا سے، دا اللہ تعالیٰ پا بندگی و پا غلامی کی ورکی. دنیا تا دا امن پیغام ورکی، دا سلامتی پیغام ورکی، دنیا تا پیغام ورکی ان الدین عند اللہ الاسلام. دنیا کے امن غواڑی، رورولی غواڑی، انصاف غواړی، دہشت گردی، بدامنی، ٹیررزم ختمول غواړی، یو لاره ده الاسلام دی، سلامتی لاره ده، د مینې لاره ده، یو عالمي ایجنډه لري، بین الاقوامی ایجنډه لري، د نبی علیہ السلام سیرت او کردار لري. دا پروگرام د تاریخ په یوه داسې موقع باندې منعقد شوی دی چې یو خو ربیع الاول دی او دې دنیا ته د ټولې دنیا محسن پیغمبر انقلاب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف راوړی دی او مسلمانان په مختلف طریقو باندې د سیرت پیغام عام کولو کوشش کوي، پروګرامونه روان دي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ژوند او کارنامونه خلق اگاه کوي او زمونږ ورونو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ژوند مختلف ګوشې دي او مختلف پهلوګان دي چې د هغې احاطه کول په څو منټونو کې او په څو غنټو کې ممکنه نه ده. او زما د ورونو پیغام د دې پروګرام سرخط هغه د سیرت پیغام دی. نو دې وجې نه ما پرون په اخبار کې د اوریا مقبول جان لیکلی یو څو کرښو والا مضمون وکتو او زه د خپل رب په مهربانو حکمتونو او قدرتونو باندې بالکل حیران شوم او تاسو ته دا خبره ضرور کوم. د نن نه ټیک 19 کاله مخکې چې کله د دنیا د ټولو نه خونخوار سامراجي قوت او طاقت چې د خپل طاقت او د خپل مال او دولت په نشه کې مست نو زمونږ یو بدقسمته صدر چې نن د هغه په وجود باندې راشه راغلی د ټول رپیږي او وایي زما د مرض علاج نشته. هغه مونږ د دغه لوی طاقت چې امریکا ورته وایي د هغې د دبدبې نه ایرولو او دې پاکستان کې مونږ تاسو ټولو خلکو ته پیغام راکړو چې ډېر خونخوار قوت را روان دی، د دنیا معاشي او پوځي طاقت را روان دی او افغانستان ته ځي، افغانستان د خپو لاندې راکاږي او که مونږ خپل سرحدات او خپلې لارې د دغه قوت حواله نه کړي نو مونږ به هم دلته میده کې افغانستان ته به په دې طرف باندې لاړ شي. زندگی کا آخری واقعہ اور آخری مارکہ ہو، اس لیے میرے دل نے چاہا کہ آخری بار آپ کے پیچھے ایک نماز پڑھ لوں، آخری بار آپ کے چہرے انور کا دیدار کر لوں اور پھر وہ دیکھیں مسجد نبی کے باہر
میرا برق رفتار گھوڑا بالکل تیار کھڑا ہے، میں گھوڑے کا شہ سوار ہوں، راستوں کا واقف کار ہوں، اسے ابھی دوڑاؤں گا تو اس قافلہ جہاد کو منزل سے پہلے جا ملوں گا۔ میرے دوستوں اور بزرگوں، ذرا ایک لمحے کے لیے ٹھہر کے سوچئے کہ آپ کے پیچھے نماز پڑھنا کتنی بڑی سعادت ہے کہ اگر آج بھی لوگ مسجد نبوی میں ایک نماز پڑھتے ہیں 50,000 نمازوں کا ثواب پاتے ہیں۔ اگر آپ کے پیچھے ایک پوری نماز نہیں، ایک سجدہ بھی نصیب ہو جائے تو وہ ایک سجدہ آج کی ساری عبادتوں سے زیادہ قیمتی ہے۔ آپ کے چہرہ انور کے دیدار سے بڑی عبادت اور کیا ہو سکتی ہے؟ لیکن میرے آقا نے حضرت عبداللہ کو کہا کہ عبداللہ، یہ ساری سعادتیں تو نے حاصل کرنی تھی سو کر لی ہیں، لیکن اب کے بعد یہ زمین وہ آسمان، اس کے درمیان جو کچھ بھی ہے تم راہ خدا میں صدقہ اور خیرات کر ڈالو، تب بھی اس قافلہ جہاد کے اجر کو نہیں پہنچ پاؤ گے جو تم سے پہلے جہاد کے میدانوں میں روانہ ہو چکا۔ میرے دوستوں اور بھائیوں، سیرت کے گلدستے سے بس ایک اور پھول چنتا ہوں جس کی خوشبو سے آپ کو معطر کرتا ہوں۔ میرے آقا صحابہ کرام کے جھومٹ میں بیٹھے ہیں، ایک شخص اندر داخل ہوا، آقا کی خدمت میں حاضر ہوا، عرض کرتا ہے کہ مسلمانوں کے نبی، میں ایک غیر مسلم کافر قبیلے سے تعلق رکھتا ہوں، مجھے اپنے قبیلے والوں نے اپنے سے جدا کر دیا ہے، کوئی بات کرنے کے لیے تیار نہیں، کوئی ہاتھ ملانے کے لیے تیار نہیں، کوئی پاس بٹھانے کے لیے تیار نہیں، نہ میں نے کسی کی چوری کی ہے، نہ ڈاکہ ڈالا ہے، قصور میرا صرف ایک ہے کہ رنگ میرا کالا ہے، شکل میری اچھی نہیں، ہونٹ میرے بڑے ہیں، صرف اسی قصور کی بنیاد پر میرا سوشل بائیکاٹ کر دیا گیا ہے، پوری دنیا سے مایوس ہوا ہوں، آپ کی بارگاہ میں حاضر ہوا ہوں، آپ مجھے قبول کریں گے کہ نہیں کریں گے؟ میرے آقا نے فرمایا کہ یہاں تو کالے اور گورے کی، عربی اور عجمی کی، چھوٹے اور بڑے کی، امیر اور غریب کی کوئی فرق اور تمیز نہیں ہے، جو بھی کلمہ پڑھ کے آئے گا اپنا بنایا جائے گا، عزت دی جائے گی، پروٹوکول دیا جائے گا، پاس بٹھایا جائے گا، سینے سے لگایا جائے گا۔ وہ شخص خوش ہوا، کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو جاتا ہے، لیکن ایک عرصہ گزرنے کے بعد پھر وہ اللہ کے رسول کی خدمت میں حاضر ہوا، عرض کرتا ہے کہ میرے آقا، میرے ابا اور اماں آپ پر قربان، ایک عرصہ پہلے آپ نے میری آخرت کو سنوار دی تھی، لیکن دنیا آج تک تاریک ہے کہ رشتہ دینے کے لیے آج بھی کوئی تیار نہیں۔ میرے آقا نے فرمایا اچھا تو جاؤ قبیلہ ثقیف کے فلاں سردار کے گھر، اس کو جا کے کہو کہ تمہاری شہزادی بیٹی جو بیٹھی ہے اس کا نکاح میرے آقا نے اس شخص سے کر دیا۔ وہ شخص حیران ہوا کہ معاشرے کا عام فرد اسے رشتہ دینے کے لیے تیار نہیں، میرے آقا سردار کی شہزادی سے میرا نکاح کر رہے ہیں۔ پھر وہ یقین کر کے چلا گیا، دروازہ کھٹکھٹایا، اندر سے وہی سردار نکلا، نامہ و پیامہ ہوا تو سردار آگ کا گولا ہو گیا، غصے میں آیا کہ کس دیہات کا رہنے والا میری عزت کو للکارنے آیا ہے، ابھی تازہ مسلمان ہوا تھا، تربیت کے مراحل سے نہیں گزرا تھا، اس کو واپس بھیج دیا، مسترد کر دیا، لیکن ابھی وہ دور نہیں گیا تھا کہ پیچھے سے نسوانی آواز آئی کہ جانے والے واپس آ جاؤ، میرے ابا کو میرے آقا کا فیصلہ قبول ہو یا نہ ہو، مجھے میرے آقا کا فیصلہ قبول ہے۔ اپنی شہزادی کی ایمانی کیفیات کو دیکھا تو باپ کا عقل بھی ٹھکانے پہ لگا، توبہ کیا، نکاح کی تاریخ طے ہو جاتی ہے، اور یہ شخص نکاح کا سامان خریدنے کے لیے بازار جا رہا تھا، راستے میں ایک منادی اور ایک اعلان اس کے کانوں میں پڑا کہ یا ایھا الذین آمنوا انفروا خفافا وثقالا، اے اہل ایمان اللہ کے راستے میں نکلو، ہلکے ہو یا بوجھل ہو، چھوٹے ہو یا بڑے ہو، کالے ہو یا گورے ہو، جہاد کے میدانوں کی طرف نکلو۔ اس کے اٹھتے ہوئے قدم رک جاتے ہیں، چند لمحوں کے بعد نئی نویلی دلہن کی خوابوں سے کھیلنے والا حضرت سعد الاسود سب کہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک فیصلہ کر کے قدم بڑھاتا ہے، بازار کی طرف جاتا ہے، لیکن انہیں پیسوں سے نکاح کا سامان خریدنے کی بجائے تیر و تلوار خرید کر میدان جہاد میں پہنچتا ہے، بہادری کے جوہر دکھاتا ہے، کافروں کو تہہ تیغ کرتا ہے، جہنم واصل کرتا ہے، بلاخر خود بھی جان شہادت پی لیتا ہے۔ میرے آقا کو میرے حضرت سعد الاسود کی شہادت کی خبر ملی اور میرے آقا کے آنکھوں سے آنسو بھی نکلے اور فرمایا کہ سعد تو نے کتنا عظیم سودا کیا کہ دنیا کی ایک شہزادی کو ٹھکرا کر جنت کے 72 حوروں سے نکاح کر لیا۔